بس جنانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلي یا رسول الله موږ له یو رزق خاص کې چې موږ ته نه علم یې زده کوو دین دی نه یې زده کوو. نو د زنانو باره کې سوچ پکار دی. وجه دا ده چې زنانه زموږ د معاشرې هغه برخه ده چې نه یې نو معاشره دي نشتي. چې زنانه نه یې ستا معاشره کې نو هیڅوم نشي تم نه یې. لکه بعض دا وایي که پیدا کیږي نو زما به څه پیدا کیږي زامن، نو ته د چا نه پیدا یې چې صرف هر سړی زامن او زامن ستا د ژوند د سلسله به مخکې نه ځي. زامن لور سره یې طبیعت نه لګي او په ښځه باندې به ځان وژني خو د لور سره یې نه لګي طبیعت. دا عجیبه فلسفه ده چې د مور د خپو لاندې جنت دی. مور خو ډېره ګټه هستي ده او لور سره مې نه لګي او ښځه د ښځې خو چې دود نوم وایلي نو سم په هوا شي. ښځه خو یې دومره خوښه ده هسې چې ورته د ښځې بس شروع کړي یو هر یو بس خوله واضح بندوي دا موضوع یې دومره خوښه خو لور مې نه لور نه. ځکه ما چې دا عجیبه فلسفه ده زه پرې نه یم پوه په دې فلسفه باندې چې ښځې مې خوښه ده لور مې نه ده خوښه. مور چې ډېره ګټه هستي ده او د خپو لاندې جنت خو لور مې نه ده خوښه. نو دا مور چې ده دومره چا لور ده که دا مور لور نه ده. دا بیا ستا دا ښځه وایي ته چې بې ځان مړ کوې او ځان بې وژنې دا هم د چا لور ده. نو داسې سلسله روانه ده. خبره مې دې پورې راواخیسته چې د زنانو په معاشره کې یو مقام دی. الحمدلله اسلام دا مقام ورکړی بل مذهب نه دی ورکړی. لاړ شه د انګریزانو دې ملکونو ته هلته د زنانه دغه مقام دی چې په کلب کې ګړیږي را ګړیږي او چې څو پورې ځوان یي یو دی په چکلو کې ناست دی ولیعظو بالله او خلک راځي او پیسې میسې ورکوي او مزید یې اخلي او یا یارانو سره کله یو ځي کې او کله بل ځي کې او بیا چې بوډۍ شي بس بیا اکثر د انګریزانو ملکونو کې دې بوډیګانو سره بیا یو سپی هغه سپی ځان سره ساتي او نه زوی پته لګي او نه د خاون پته لګي او نه د مور پلار پته لګي او نه د بچو په هېڅ پته نه بدقې یو سپی او سره ځکه هلته سپي له ډېر اهتمام ورکوي. ځکه چې اخري وخت کې هلته زوی مور نه پېژني پلار څوک نه پېژني ښځه خاون نه پېژني خاون خزه نه پیژني خور رور نشتی بل څه نشتی. نو ژوند بر چا سره تیرې په اخره کې دکه شپو سره به تیرې. خو زموږ په معاشره کې خو الله هغه مقام ورکړی دی زنانه ته چې انسان ورته حیران شي. که دا زنانه ته ترور کې نو پیغمبر وایي ترور دې شي ده لکه مور. که دا ته لور کې او که دا ته خور کې نو حدیث کې راځي چې د چا لوڼې او یا خویندې او دې ولا ښه تربیت ورکړي نو د قیامت په ورځ به یې د جهنم نه پردی شي. که دا ته مور کې یو د خپو لاندې جنت دی. که دا ته ښځه کې نو الله وایي په ښایسته طریقو سره ژوند تېروي. قرآن کې وایي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وصیت کړی ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. الله وي خبردار صرف ستاسو حقونه نه دي په هغوی باندې څنګه چې ستاسو حق دی په ښځو باندې نو د ښځو هم حق دی په تاسو باندې. نو شریعت خو دا مقام ورکړی دی ښځې ته. دې ځای کې وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راځي او دوی ته جدا تقریر کوي او دوی ته جدا نصیحت کوي دلیل دی په دې باندې چې اسلام زنانه له